افغان میرمنې تاریخ جوړوي. پخوا به ډېر لږ شمېر نجونې ښوونځي ته تللې. نن له 4.5 میلیونو ډېرې نجونې هره ورځ درسونه وایي او پرمختګ کوي. همداراز ډېرې میرمنې سیاست او حکومت کې برخه لري. راتلونکي روښانه ده. ښوونه او روزنه پوهه ځواک دی. د شمشاد راډیو تلویزیون شبکه په ویاړ سره تاسو ته درناوی کوي.